سورت العصر دا ډیر جامع سورت دی او ډیر عظیم سورت دی، ډیر لوی معنی په دې سورت کې دنه پرتی دي. په سورت العصر کې لوی معنی په دې کې دنه پرتی دي. سورت العصر دا هغه سورت دی چې د دې په باره کې امام شافعي رحمه الله وایي: لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم. که خلکو په دې سورت کې سوچ وکړو دا به د هغوی لپاره کافي شي. په دې یو سورت کې که چا په صحیح معنو سره سوچ وکړو نو دغه یو سورت ولې کافي دی؟ دا دومره عظیم الشان سورت دی، دومره فایدمن سورت دی. او د صحابه کرام مبارک رضی الله عنهم عبدالله بن حفص وی: کان الرجلان من اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا التقيا لم يفترقا الا على ان يقرا احدهما على الاخر سوره العصر الى اخرها ثم يسلم احدهما على الاخر. وکله چې د صحابه کرام دو کسانو د یو بل سره ملاقات وشو نو د هغه وخته پورې به نه جدا کېدو چې څو پورې به پکې یو د سورې عصر تلاوت نه وکړي. یعنی د صحابه کرامو په هر مجلس کې به د دې سورت تذکره کېده، دومره اوچت سورت دی. کله چې به دوه ملګري کېناستو د پیغمبر په صحابه کرامو کې نو یو به راولګېدو دی بل ته به سورة العصر اورو. دا به دې دپاره نه اورو چې بل ته یاد نه و، او نه به دې دپاره اورو چې خپل تلاوت یې برابرو، دا به دې دپاره اورو چې دا به یو نصیحت و د دواړو دپاره. راشه موږ خو هسې هم دې مجلس کې نه شو او د یو بل سره هم ډېرې خبرې وکړې، نو اوس دا مجلس ختمو په څه باندې؟ په سورة العصر به ختم کړو. دا به زموږ ټولو دپاره نصیحت شي. سورة العصر دومره عظیم الشان سورت دی. العصر دا د دې نوم دی، سورة العصر، او دا مکی سورت دی، هجرت نه مخکې نازل شوی، او په دې کې درې آیتونه دي. قرآن کریم د مصحف په ترتیب کې دا یو سل درې نمبر سورت دی، 103، او د نازلېدو په اعتبار سره دا دیارلسم نمبر سورت دی. نازلېدو په اعتبار سره دا دیارلسم نمبر سورت دی. موضوع د دې سورت او مقصد تاوان او ګټه پکې بیان شوې ده، چې څوک په تاوان کې دی او څوک په ګټه کې دی هغه دې سورت کې بیان شوې دي. که چېرته موته په صحیح معنو سره د سورت کولو کو قرآن کریم راواخلو، د سورت کولو کو ویګورو او ځان به پوه کړو، پکې سوچ وکړو، نو پته به ولګي چې زه په تاوان کې یم که نه زه په ګټه کې یم. دې کې موږ ته خپل ځان معلومولی شو، ځان پکې تللی شو چې موږ په څومره اوبو کې یو، موږ په هغه خلکو کې یو چې هغوی په تاوان کې روان دي که نه په هغه خلکو کې یو چې هغوی په ګټه کې دي. په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی د انسان بیماری بیان کړې ده. بیماری انسان کې یو بیماری ده، بیا دغه بیماری مرض، هغه بیماری سبب بیماری بیان شوې ده، د بیماری سبب او بیا علاج د بیماری دا په دې صورت کې بیان شوې. رب العالمین دې ژغونه کې چې بیماری بیان کړو بیا دغه شان پرېښود نه، بیماری به بیان کی بیا ولې دا بیماری راغلې ده، بیا د دې بیماری د ختمولو طریقه په څه طریقې سره به دا بیماری ختمیږي دم په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی ذکر کړی دی. بیماری څه ده؟ تاوان. مختصر بیا تفصیلي خبره به کوو چې کله صورت شروع کړو. مختصر خبره یاد کړئ، بیماری هغه تاوان دی چې انسان څه چیر کړی تاوان یې کړی، دا بیماری شو. سبب یې څه دی؟ قیمتي وختونه ضایع کړي دي.
علاج دی بیماری سلور کارونه کول دی. لیلن در صورت چی طول لجمه که در خلاصه شو. بیماری اگه تاوان دی. سبب دی تاوان سده چی انسان وقتو نزای کردی دی. خنوس علاج سنگو کو وی سلور کارو که. سلور کارو که نو دی تاوان نبا دی تاوان نبا بچی. پا دی صورت که اللہ سبحانه و تعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر قسم دے پا زمان باندی یا قسم دے پا مازیگر باندی والعصر دا واو دا قسم دا پار رازی خواه واو دا قسم دا پار رازی لکا والشمس وضحاها واللیل اذا یغشا والضحا والفجر دا واو دا سر پاره قسم دا پاره دیجی که رب العالمین قسم خوری پا یو مخلوق بانتی که زمانه دا او که دا مازیگر وقتی خو مخلوق تیکنه دا زمانه چا پیدا کردی دا اللہ پیدا کردی دا مازیگر وقت پا کم دی دم اللہ پیدا کردی دا خو مخلوق تی نو خالق راو لگی دو پا مخلوقی قسمو خورو چی زمانی قسمی پا زمانه بندی و زمانی قسمی پا مازیگر بندی نو دلتی دا فائده دا که چی خالق دا اگر نسوک تا پوس نیشی کولی لا یسألو عما یفعل اللہ زمان نسوک تا پوس نیشی کولی دا کرتا ولی کردی نو دا خالق نسوک تا پوس نیشی کولی تاولی با مخلوق قسم کرد خو مخلوق دا خالق نالاو دا بلچا پنو قسم نیشی کولی دیکی چی مخلوق تیکن و زمان خالق اللہ دی نو چی اللہ زمان خالق دی نو منگ با دا خالق دا نم نالاو دا بلچا پنو قسم نخورو او حدیث کی رجی من حلف بغیر اللہ چاچی دا اللہ دا نم نالاو دا بلچا پنم قسمو کھڑو دا بل مخلوق قسمو کھڑو دیو مخلوق قسمو کھڑو فقد کفر او اشرک یا کفرو کیا شرکو کھو نو دا خلق دا کم چوئی چی زمان دی دا پلار پسر قسمی او زمان دی دا بچو پسر قسمی او زمان دی دا خزی پسر قسمی او زمان دی پا کعبہ بندی قسمی او زمان دی پا بلانی بابا و پا بلانی پیر بانده قسمی او طول ده شرک پا زمرا که دن نرازی دینا بزان لری ساتی وجه سدا ونی دا قسم بسیف دا اللہ پا نم خوری زکر چه پا قسم که تا چرا چا پا نم قسم خوری دا اگر تعظیم ده او دا دی تعظیم حق دار یو اللہ ده نو زکر بسیف دا اللہ پا نم قسم خوری وس اللہ قسم خوری پا مخلوق بانده و اللہ ده خالق ده اکا قسم خوری پر مخلوق بانده ہو دارا خسوکتا پوس نیشی کور رب العالمین پا قرآن کریم کی پزان بانیم قسم خوڑ لے فو ربک اے پیغمبر استاد پا رب می دی قسمی پزانی قسم خوڑ لے او کل پر مخلوق قسم خوری او دا خبر و سر یاد ساتی چی کل اللہ پر مخلوق قسم خوری دا دلالت کی دا مخلوق پا عظمت بانده زکر چی اللہ دیسے پا ہر شی قسم نہ خوری چی اللہ یو شیعت کو پا قسم کی مانا دا چی دا شیعت دیر غٹ شیعر ہے چی اللہ کلے یو مخلوقیت کی پا قسم کی گا نو بیدا مخلوق سدے غٹ مخلوق تے عظیم مخلوق تے زکر چی رب العالمین عظیم باچا ہے لوی باچا ہے نو دا لوی باچا پا معمولی سو قسم نہ خوری کن اچی قسم خوری پا یو سب اندے خواہ غمم سی کن نو دیزی که اللہ قسمو خوڑو پا العصر باندی عصر ستوی نو عصر پا ربی کی زمانی تموی او عصر دما زگر ٹیم تموی عصر دما زگر ٹیم تموی او عصر زمانی تموی دا بل آیتو سروی بیا وضاحت کو اِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسُرُ یقیناً انسان خامخا پتاوان کی دے
خسر خسر تاوان ته وي، خساره چې موږ وایو کنه تاوان دی کنه. انسانی وي جنس، یعنی څومره انسانان چې دي د الف نه د یا پورې ټول پسې کې دي په تاوان کې، ټول په تاوان کې. ان الانسان لفی خسر. نو دو خبرو ته اشاره، یوه الله چې کله قسم وخوړو په زمانه باندې او بیا وي انسان په تاوان کې دی، نو د دې نه دا فایده راووته چې دا انسان چې په تاوان کې دی نو هغه د دې د لاسه چې د زمانې قدر یې نه دی کړی، د وخت قدر یې نه دی کړی. وخت دی که نه؟ زمانه وخت دی. عصر مازیګر و، که مازیګر مانوله کې که زمانه وله کې، خو وخت دی که نه؟ دا انسان چې تاوان کې پروت دی نو ده د وخت قدر نه دی کړی. د دې نه قیمتي قیمتي وختونه بغیر د عبادتونه تیر شوي دي، د دې نه قیمتي قیمتي وختونه بغیر د الله د ذکر نه تیر شوي دي. د صرف په دنیا پسې دا ټول وخت لګولی دی، ټول وخت یې د مزو د چرچو او د خواهشاتو د پوره کولو لپاره لګولی، نو ځکه د انسان په تاوان کې دی. ولې بیا که سوال شي چې مازدیګر دا وخت ولې خاص شو؟ که العصر معنه مازدیګر، نو مازدیګر ولې خاص؟ مازدیګر په دې چې دغه ټیم کې تجارتونه بندیږي، تجارتونه څه بندیږي، ختمیږي، نو خلک ولې زور ورکي؟ نو دغه وخت کې بیا د دنه د مازدیګر مونځ ګډوډ شي، او یا تې کوم مونځ ګډوډ شي، یا تې ماښام ګډوډ شي. د اخري وخت چې تاجر د تجارت چې کله د اخري ټیم ته شي کنه، د بندېدو وخت راشي، دوی له زور ورکي. دغه د ګیراک راغه، د پلانې راغه، او دغه راغه، او دا دیسې راغه، نو تاوان کې پرېوځي. د وخت قدر کوي ګوره، د وخت قدر کوي. دا وخت چې موږ سره چې کوم وخت دی، دا کوم وخت چې موږ سره دی، د دې قدر کوي. دا ګوره زموږ راس المال دی. راس المال هغه مال ته وایي چې بنیادي مال چې ته لګې په تجارت کې، چې په دې به ته نورې پیسې ګټې، دا هغه راس المال دی زموږ، چې دا وخت دې وبیلو، هر څه دې وبیلی. ځکه په دې خوشحالي کوم چې وخت روان دی او تیریږي، د هر څه ګوره موږ ذموار یو، او د هر څه به زموږ نه تپوس کی. ځکه شاعر وایي انا لنفرح بالایام نقطعها وكل يوم مضى جزء من العمر. وایي موږ خوشحالیږو چې کله دا ورځ تیره شي، خو یې سوچ دی که پکار دی هره ورځ چې تیریږي نو زموږ د ژوند یو څه کمیږي. لکه هبل ورځ بس دیګې وکړه، مبارکیانې ورکولې چې وایي نوی کال دی مبارک شي، او که د خندا شین دی، نو سوچ دې ته وکړه چې یو کال ستا د ژوند نه کم شو، یو کال ستا سفر یعنی الله ته لنډ شو، یو کال ته الله ته نږدې شوې، الله سره ملاقات وخت راغی. ته څه کړي دي، څه تیرې دي کړې؟ سوچ دا دی او نه سړی راولېږي مبارکیانې ورکوي، وخت کم شو. دلته په دې ملک کې چې رقم مسافر ملګري دي، نو دوی څومره خوشحالېږي یاره، وایي دوه کاله تېرېدو واله دي، ځکه چې دوه کاله به چېرته ځي، د به چوټۍ باندې ځي، سم خوشحاله وي دوه کاله. او حالانکه دا دوه کاله چې تیر شو ستا د ژوند، نو دا یا ستا دپاره ګواه او یا په تا باندې ګواه. دا د خوشحالۍ خبره ده او د غم خبره، چې دوه کاله زه الله ته نږدې شوم، دوه کاله زما سفر لنډ شو د الله طرف ته، آخرت ته زه نږدې شوم. ما څه کړي دي؟ نو دا وختونه ضایع کول، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په صحیح بخاري کې دا حدیث دی کنه، نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس. دوه نعمتونه دي چې ډیر خلک د دې نعمتونو په قدر نه دي پوه شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دوه نعمتونه دي چې ډیر خلک د دې دوو نعمتونو په قدر نه دي پوه، الصحه والفراغ، روغ بدن او فارغ وخت. ډیرو خلکو سره د وخت قدر نشته،
او وقت تاسو سنگ پتا مشهور خبره کنه الوقت کسیف وقت دسه پشان ده توری پشان ده که دی پری نکو پری کهی ده دو کیه ودا یا خوب دی دا وقت پری کهی او یا به تا پری کهی نو چی تا پری نکی تی پری کهی یو خوب کیه که نو دا وقت پری کول سی دی تا با وقت سنگ پری کهی چی دا وقت یو فایدمن کار کی ولگه قیامت پورش بگوره دی باباره کی تپوس کی بس سادگانو دا مطلب دی چی بس وقت روان دی زمان روان دی و مزید دی بس وقت تیری که قصه ختمی گی نا دی با تپوس کی دی هر سن مشهور حدیث دی تا سو بردی رو علماء نوری دلی سنن دی امام ترمیزی کی دی لا تزول قدم عبد یوم القیامة حتی یسأل عن اربع دا قیامت پورز دیو انسان خفی نیشی خوزیده یعنی مخی نیشی تلی چی سو پوری دا سلور و خبرو تا پوستی نیشی قیامت پورز با دا سلور و خبرو تا پوست کیه بغیر دا دی تا پوست دا جواب نا تا مخی نیشی تلی اگر سوال سده اولنی یادی که عن عمره فی ما افنا اولنی تا پوست با اللہ دا که چی عمر دی پس سکی لگا ولی دی دا وقت ہے کنا عمر ستو کو زمان وقت دریش پتکال دا وقت ہے کنا یسری دریش پتکال عمر وقت شپتکال عمر دا وقت سلویخ کال عمر وقت دیرش کال عمر وقت اولنی ته پوس دای عمر دی پس کی تیر کړي دا ته پوس ته پس جواب ورکړي ټول عمر م په دنیا غټلو کی تیر کړي یا عمر ما پا لہو لعب کی پا پالتو کارونو کی میں تیر کرے یا دا خواہشاتو پا پورا کولو کی میں تیر کرے دی عمر با تا پوس کی گئی ہونا جی دو کال تیر شو خبر ختم شو کال تیر شو مزیدی 2020 ختم شو جی 2021 را گئے تا تا پتشتی 2020 سرد نیکیانو او سرستا دا بدیانو اللہ سر نوٹ شوئے دی او تا تا دا پتشتی چی 2020 بیا نرازی یو کالستا دا جون نکم شو سرد نیکیانو سرد بدیانو او بیا نرازی دیر دا سوچ خبره بیا نرازی او تا بگی کڑی سی دی لگ چی دا شپی کلا کٹ کٹڑا ولگی کنا او دکی یو پیزمنٹا خیر دی دین پا بارکی زن پا بارکی او دارت دا خیرخواهی خبرکوم لک سوچ کوا چرا زی زمان دا حالات سنگ دی که زی دیسی اما نزب کامیابی اما لکم حالات چی زمان روان دی پا دی حالاتو که زیر اللہ سر ملاقات تا تیاری اما زی تاسو طول ندا تا پوس کوم کم ملگیری چی دلتا نیستی او کم چی زمان دا بیان او ریوینی دی طول ندا تا پوس دی پا منگ کی کمیو ملگره وست تیار دی اللہ سر ملاقات کمیو تیار دی سوکشتی یو منشتی منگ کی یو مندی تیار پا دی حال بانی اللہ سر ملاقات بلی کم حال چی دی نبید حال بدلی ولی نا کسی تا تا پوسو کم چی مرگ دی رایشی پا دی ٹیم کی رازی پا مرگ وی نا نیم رازی کپا دی ٹیم کی بس مالک کلموت رایشی رازی وی نا نیم رازی نو بیدا حال بدلے ہو لینا لکہ وزلتا موسیٰ چی کم ملگری ناستی دا گیری چی وڑی کئیو یا خریلی دی دوی نے دا سوال دے دا اسی خپکی گے بنا دا دین خیرخوایی دا یو بلتا بنسیت وی نکو او کسو بنسیت خپکی گیو اللہ دا خوش آلے کی سو سروکو سوال دا دے اسی دا خو یو گناہ دا چی معروف گناہ دا زکی منگ پا مثال کی ذکر کرو پا دی حال دا پا کم حال چوائے تیئی او دا پا کم شٹیل چیلی دا مخ جوڑ کلے دی آیا پا دی مخ بانی اللہ سر ملاقات تا تیاری نو ٹول بوئی نا نو بے پریدو ہو لی نا من کی مشکل دا دی لکا من ٹول ہو سوئی چی من اللہ تا پا دی حال کی دا کم حال کی چی ملاقات تا تیار نیو سوک تیار دی نرے تیار تیار نیو حالات نبدلو یہ دیسی حالات کا کنا دیسی حالات کو کی کنشی تکو پی رازی کنا نو دا دی عمر بتانا تپوس کی گی گورے
دویم سوال داده وعن شبابه فیما ابلاه، او د ځواني به تپوس کیږي چې دا دې په سکه خاورې کړې ده. زمونږ هغه ځواني نو خلاړې خاورې شو په سکه، ټولې په دنیا کې خرچ شوې په سختو مزدورو کې او سحر او مقام. موږ دې خلاف نه یو، دنیا ګټه، دنیا نه بغیر گزارې نه کی. دنیا به ګټي، رزق به بچو له ګټي، ضرورت مطابق چې سړی راولېږي خپل ځواني ټوله خاورې کې په دنیا کې، او دا ځواني استعمال نه شي د الله په دین کې، نو دی به نور د الله د دین دپاره به کوم وخت لګوي؟ د زور هغه وخت د دنه لاړ، هغه ذهن چې تیز و هغه وخت یې لاړ، هغه هر څه تې لاړو. چې کله بوډا شو دی په جومات کې کېناست، خو بیا طاقت یې په بدن کې نه. نو د سویم تپوس شو. دویم دریم تپوس تا دی وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه. د مال تپوس بکی چې د مال د کوم ځای نه ګټلې دی او په کوم ځای کې لګولې. دا زموږ لپاره ګوره اهم نصیحت. بعضو خلکو مطلب داری چې بس مال ګټل غواړي. څه کول غواړي؟ مال بس. یو حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی سیأتی علی الناس زمان، په خلکو باندې به یو زمانه راشي لا یبالی المرء، یو سړی به دا پروا نه کوي چې ده دا مال د په څه طریقه ګټلی دی، امن حلال ام من حرام. د حلال خوري که د حرام خوري هیڅ پروا به نه وي. قیامت په نښو کې ونه ښایي او نن سبا راښکاره شوي. دا پروا د چا نه وي چې دا کوم مال چې ما وګټو دا په څه طریقه ګټلی شوی دی نه. دا کوم مال چې ما وګټو دا حلال دی که حرام دی؟ پیسې جمع کوه. کپیل لوی مړه کپیل کپیل قدر او خیانت وسره کوه، دا جایز دی خو پیسې ګټه. دا د کوم ځای دین وای ته بیانې، د کوم ځای عقل ته کې چې خیر د کپیل سره قدر او خیانت کوه پیسې ګټه. ګاډی وسره دی پردی، د مالک د کمپنۍ دې سره هر څه کوه خو پیسې ګټه. دې ګاډی خیال مو ساته، دته سره امانت چې په فاتورو کې دوکې دړاکې کوه خو پیسې ګټه، دروغ وایه خو پیسې ګټه نه. دې به تپوس کی چې دا مال دې د کوم ځای نه ګټلی دی؟ او به یو تپوس خو نه دی که نه؟ مال دې ګټلی د کوم ځای نه دی، نو دویم تپوس لګولی دې کوم ځای کې دی؟ دا هم تپوس دی. صرف دا نه دی چې مال وګټه او بس بیا مزید او چرچی دی او چې کوم ځای کې لګې لګوه نه. دا خبره یاد کی ګوره، موږ ټول د دنیا کې داسې ژوند تېرو لکه د جیلیانو، لکه د چا جیلیانو. حدیث کې راځي کنه چې دا دنیا د مؤمن دپاره جیل دی. نو جیلی چې جیل کې اوسیږي او جیل کې پروتې سزا پې خطرې، دی د خپل مرضۍ مطابق ژوند تېری نه. دی ګوره ډوډۍ اله خوري چې کله دلته راوړی شي، بهر ته به دې الوزي چې کله دته دروازه کوره وکړی شو اډر وشي. دې هیڅوم په خپله ورځۍ نه شي کولی. زما استا مثال په دنیا کې هم دقته دی، جیل دی. موږ به هغه څه کوو چې سرت رب العالمین وایي، چې سرت الله ویلي هغه به کوو. آزاد ژوند هغه بیا زموږ دپاره آخرت جنت دی. آخرت زموږ دپاره جنت دی. الله دې موږ ټولو ته جنتونه نصیب کړي. او دنیا کې دلته به د جیلی په شان ژوند به تېرې. مال دې وګټو څنګه به ګټې دې کې به ګوري چې الله کومه طریقه حلاله کړې ده، کومه حرامه کړې ته به ګوري. بیا صرف دا نه دي، بیا چې لګې نو بیا به هم دې ته ګوري چې آیا دیزي کې لګول روا دي او که نه دي روا. په دې الله راضي کېږي او که په دې الله ناراضه کېږي، بیا به دې خبرو ته ګوري. د هغې نه بعد بیا ته مال لګولی شي. سلورم ته پوښتنه لري په دغه حدیث کې وعن علمه ماذا عمل فيه، او ته پوښت په د علم په باره کې کی چې د علم چې لیکړو په دې دي څومره عمل کړو. دا کوم ملګری چې اوس مثال کې موږ سره دلته درس کې ناست، او دا کومې خبرې تاسو اوري، د دې به ګوره قیامت پورې ته پوښت کی تاسو په دې خبرو عمل کړی که نه دی کړی. حجت قایمیږي په تاسو باندې، حجت. نو په دې خبرو باندې به د عمل کوشش کوي،
دي باندي بعمل كوي. والعصر إن الإنسان لفي خسر. قسم دي پا زمانة باندي أو إنسان پا تاوان كيري. أولي پا تاوان كيري. زماني قدري ندي كري. ده وقت قدري ندي كري. وقت زائي شوي. قرى الجهنميان چي كلي پا جهنم كي چغوي ويالا من وپسك. نو الله بوتويا ولبن عمركم ما يتذكر فيه من تذكر. تاسو لما دومره عمر نو در کړی چې نصیحت قبلون کې به نصیحت قبلول شي خو تاسو نصیحت نه قبول کړی یعنی تاسو دغه وخت نه فایده نه دا کستی کله چې جنتیان جنت ته لاړ شي فی جنت عالیه دنگ دنگ جنتونه به قطوفها دانیه او میوی به نږدې جنتونه به دنگی میوی به نږدې نږدې فی جنت عالیه قطوفها دانیه سوي الا كلوا واشربوا هنيئا بما اسلفتم في الايام الخاليه الله بوتي خري اسكي مزيدار مبارك شيء خمزوس ري خري بما اسلفتم في الايام الخاليه اگر تیرشی و رزی تاسو پا اعمالو که دکی کڑی وید اگر دلائی صدا هر سیدی یعنی مانا دی چی دو وقت نی فائدہ گستی دی جنتیانو دو وقت نی فائدہ گستی دی دلتو دا اللہ ویو سپریکس کئی مجھے کئو یو یو میند گو رہ زمون دیر قیمتی دی یو یو میند زمون دیر قیمتی دی لگو یہ پا دین کی اوی چی پا دین کی دیو لگوال نو بیائی لگوا دو مرحل پا دنیا کی و لگوا و پا دیسی سکی ولگو چی تاتی تی سنسا فائده در ورشی اول ترجی اخروی فائده لباور که چی تاتا آخرت که فائده میلوشی و باقی پسی بید دنیاوی فائده و زائکوه ما دا وقت بیا نرازی گره و رب الکعبه دیر مانونو پسی وکی اسی تیر شوی وقت دا ورزنه دا کم که چی منگ ننیو سبا و بدی پسی ارمان که پرونی پسی بارمان که گره پرون دا جمعی ورز دا ټول پسې ارمان کې چېره پرونی ورځ بیا راغلې نن نه پنځه کاله مخکې ته چې زور کې یار چې هغه وخت بیا راغلې او عبادت مې کړی وی د الله او د هغې نه لس کاله مخ نو هغه چې کوم اوس تېر شوی دی هغه څه دی هغه تېر شوی دی او د راروان موږ ته پته نشته دا کوم وخت چې د سره دی د دې نه فایده واخله ځکه دا فایده یې ده کوي چې ژوند ټول درې ورځې دی جون طول دری ورزی دی یا تیر شوی دی اچی تیر شوی دی او قیسی ختم شوی او یا سبا را روان دی او سبا علم دا اللہ سر دی سی جون ستا اگر دک دی پا کم کی جیتی نو دا دین فائده و آخلا دا جون دا کم کی جیتی دا غورز دا کم ورز کی جیتی دا دن زی نش سی جی شوی دی دا غیب بارکی دا اللہ نبخانه گوارا و شوی دی بیا خواقز وقت نرازی و سبا که سوچ که نو سبا خو علم دا اللہ سر جی سبا کی و دی کم ورز کی چی تی دا یقینیستا ورز دا نو دی نفایده آخری دی وقت نا خد دی تاوان نگور سوک بچ دی موی پاوله که چی دی صورت کی بیماری زکر دا او دی بیماری وجه او بی علاج ناگا بیماری تاوان دی وست دی تاوان نبچ کی گو بسنگا اللہ گا علاج زکر کرده إلا الذين آمنوا مگر آغا کسان چی ایمان راوڑے دے عقیدے دے توحید دا ایمان راوڑے مانا جا عقیدے دے توحید دا تنگی دلی عقیدہ بساتی دے توحید چی دے شرکنا دے بدعات و خرافاتنا او دے دکوسلون او دے منگلت و قسون چی دے ہر سن پاک عقیدے دی إلا الذين آمنوا اولنے شرط بگی دا دے دویم وعملو الصالحات او عملو نیک ریدی نیک نیک عملو نا دا تفسیر سلف صالحینو نا نقل لیدین دا مشرانو نا وی نیک عمل آگا عمل تاوی چی دا پیغمبر پا طریقی او منگا پا آگا مسلو کی دا خبر زکر کردو درس نبات چی کم اہم سوالات جوابات چی پای که داو کنه عمل دا قبلی دو دا پار شرطونه نیو شرط توحیدو اخلاص او دویم دا پیغمبر تابیداری
دلتا عقل ذکر شو عقیده بدی توحیدی عمل بدی نیکی معنی چه عمل بدی پیغمبر پر طریقه ای وتواصوا بالحق او وصیتی کرده ده یو بلتا ده حق یو بلتا ده حق وصیت کرده یعنی یو بلتا نصیحتونه کړي ده حق ګوره په دې کې دنه هر څه راغلو د عقیدې نه والا او د وړې خبرې پورې ټول دین په دې کې دنه راغی یعنی دا نیکان خلک کوم چې د تاوان نه بچ دي یو یې عقیده د توحید ده او عمل یې د چا په طریقه دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه دی او درېیم پکې څه دي یو بل ته دین بیانوي یو بل ته نصیحتونه کوي دین ګوره د خیرخواهی نوم دی تا به نه وایي دا ګوره غلطه خبره چې هر چا وي هر چا وي خپل قبر دی دا خو موږ هم منو چې هر چا خپل قبر خو په موږ باندې خو څه زموریه نشتي که هغه زموریه نه پوره کول غواړي کوم ځای کې خپل یو مسلمان ورور په غلط کار ویني هغه ته به نصیحت کوي ابو منکی د اوس مطابق څومره چې ستا اوس رسي نو دوی کې درېیم صفت دا دی چې د حق خلکو ته بیانوي دین بیانی یعنی چې بس ما ازده کرده ده و پا دی اکتفا ده تا ازده که وسی نورو تا بیانه و تواصو بالصبر او وسیتی کرده ده یو بلتا ده صبر یو بلتا ده صبر وسیت که چه صبر کوا صبر تا زورت ده که چه تاگه تا دینو خو ده حق وسیت تیو تو گو کنه مخی ده حق نسیت تیو تو نو چې کله دې په دین باندې عمل کړي نو مشکلات به ورته راځي کنه نو پای کې به څه کول غواړي به صبر کول غواړي صبر ډیر اوچت عمل دی ډیر اوچت عمل دی صبر ځکه خو په الله بی حساب اجر ورکوي قرآن کې الله سوی انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب الله وی صابرانو ته صبر کوونکو ته به اجر بی حساب ملاویږي او چې کله عرش والا بی حساب ووایي که نه نو اندازې څوک نشي لګولی چې دا به څومره اجر وي بی حساب اجر به ملاویږي د صبر والو په ځان کې صبر پیدا کوي که دا غواړي چې الله در سره محبت وکړي که نه نو هم په ځان کې صبر پیدا کړه قرآن کې الله سوی والله یحب الصابرین که جنت غواړي نو هم صبر وکړه هغه توره زنانه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته راغله څه وي صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث په ما باندې میرګي پیریان راځي په ما باندې میرګي بیماری ده نو زه راولېږم یا رسول الله نو زما دپاره دعا وکړه چې د بیماري الله ختمه کړي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی زبا زبا دعا وغواړم ستا دپاره الله به دې روغه کړي دسم کېدی شي او که صبر کې الله به دله جنت درکړي که صبر کې الله به دله جنت درکړي په صبر جنت میلاوي هغه یا رسول الله صبر کو هغه وی دومره دی چې یا رسول الله چې دا بیماری را باندې راشي نو بیا کله ښکاره شمه کپڑه رانه اوچته شي نو دا سوال الله ته وکړي چې ښکاره کېږم نه نور په صبر کوم چې الله راله جنت راکړي نو په صبر باندې څه میلاویږي جنتونه میلاویږي ښه موږ ټول دا غواړو چې الله زموږ سره ملګرتیا وکړي که نه د دې دپاره به صبر کړي واصبروا ان الله مع الصابرین الله ملګری د صابرانو دی موږ هر سړی دا غواړي چې الله زموږ سره ملګرتیا وکړي نو بیا په ځان کې صبر پیدا کړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کی ہوئی پس صحیح بخاری کی دا حدیث سے وما اعطی احد عطاء خیرا و اوسع من الصبر اللہ جی چالا سا ورکڑا ورکڑی دا کنا نو دا صبر پشان غور ورکڑا پکی نشتی یو سلیتا صبر ملاو شی کن صبر تو تو دیر اچت نعمت اللہ ورکڑے دی صبر وارد غدر سے ملاوی کی سورة البقرة كلا دنيكان خلقو أو ددق الصابران والتذكرة كريت وبشر الصابرين الله يزير ورك الصابران الذين إذا أصابتهم مصيبة كلا تشي بدوبان مصيبة رايشي قالوا إنا لله وإنا إليه
راجی ہو صبر کئی او داوی چی منگ دا اللہ یو اللہ تب واپس کیو اللہ بول سور کئی اولائک علیہم صلوات من ربیم ورحمہ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ پہ دوی تذکرہ با اللہ پہ اسمانونوں کی کئی ہے دوی تذکرہ با اللہ پہ اسمانونوں کی کئی پہ دوی بندے با اللہ رحمتون را ورئی او داخل ہدایت یافت دی پہ دنیا کی نیغ لار دا دین دوی تا ملاو شوی دا او پہ آخرت کی لار دا جنت با دوی تا ملاوی نو ہدایت ہوتا شوی دا پا دنیا کیوں او پا آخرت کیوں صبر پزان کی راولی بے صبر پا دری قسم دے صبر دا اللہ پا بندگی بندی کول صبر دا گناہ نہ کول او صبر پا تقدیر او پا مصیبت بندی کول پوش ہوئی بگر صبر دا اللہ پا بندگی لاو سیتا اس لئے ادھر ستنا سی ادھر سے گواری صبر گواری لیکن چی خواہشات خودیر سوئی چیزو یزو بارتا و دبشو چکر بو لگو ملگر و سر بگپ و لگو اے بیا بے واری پنیٹ باندے بے واری ہو خیر دیو دا خبر کو کتابونو کی مشتی ہو دا خوالتا مشتی ہو دلتا مشتی ہو خوچی تلتا نیسی اوزر دین بینو موتے اوری دا ہر سے صبر گواری صبر دا گناونو نا یعنی خواہشاتو دا بانی زور دے شیطان دا بانی زور دے چی پا دی موبیل کی دا شو گورا دا گا پلانی نشو کا دا کارو کا دا گا کارو کا یدین تا زن منکڑے دا زن منکول دا سواری دا صبر واری او دریم صبر پا مصیبت مندی دا خواسی ہے چی تقدیر کی سر آور سیدو پاگی مندی سکول صبر کول کپری دریم انہوں کی گران صبر کمی ہو دے منگ پا آمو در سنے کی بین کڑے صبر دا اللہ پا بندگی بندی کول دا گران صبر دے وجہ سدہ وجہ دادہ وہ صبر پا تقدیر بندی کول دا دا طول آسان صبر دے وجہ داری چیستا پا کسی اختیار نیشت لکہ اسی سڑے رے گاڑے ہو جنگیت نو دس اختیار پا کسی سر نیشت نو دیزی کی صبر کول دا آسان کار دے صبر دا گناہ نکول دا آسان دے دا دا صبر نچے اللہ پا بندگی بندی کول وجہ دا دا چی سشے لگول پکی نیشتی خوزان منکول لی سشے لگول پکی نیشتی خوز صرف زان بندول لی بس دا دا دی درم صبر نا درم قسم نگران دے خود آگا اولنی نسے دے آگا اولنی نسان دے لکہ اس تے اس لیتے ہوئے سندری ماورا خو صبر داری چی نئے ہوری بس سکولو تو خوبکی زورت نیشتی کنے خواہ تیو سلیت داوے رازم منزلا نو دے چی سار منزل را پاسی او پا دی جمی کے و او دس کے او تلائی پری دی او بیا پا تور تیارک رازی او بیا پا جمعات کی ودری او بیا تلاوت اوری او بیا زی او خوب بولا ورگلے یعنی دیر سب کی دے کئی دا صبر گران دے صبر پا عبادت بندے دا گران دے دا دوانو صبرونو نا چاکہ صبر دا گناہ نا او صبر پا تقدیر باندے ناولنی مرحلے کی کمی ہو شوٹول نا گران صبر دا اللہ پا بندگی بیا صبر دا گناہ نا او بیا صبر پا تقدیر باندے دا گا ٹول نا سان صبر جا آخرنی مسئلہ دلتا فائدہ منہ مسئلہ دا چیلیت علماء اشارہ کری دا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ ہم پا خفلو کتابونو کی دے مسئلی تے اشارہ کری دا سلور مسئلی اہمی او غدا چی اول با دین ازدکے بیا با پی عمل کے او بیا با نورو تا بیانے او پا دی طولو خبرو کی بسکے صبر بکے او دا سلورونا خبری دلتشتی دی صورت کی اللہ الذین آمنو آگا خلق چی ایمان روڑے یعنی مطلب ہے چی علم ازدکڑے دین ازدکڑے عقیدہ ازدکڑے وعملو الصالحات او بیدہ سی چی ازدکڑی پا دی عمل کرے وتواصو بالحق بیدہ دین بین کرے سی چی ازدکڑو عمل بیوکو بی بیان کرو وتواصو بالصبر او پا دی طول خبرو بندی صبر کرے وجدہ دا علم ازدکولم صبر گواری پا علم بندی عمل کول دم صبر گواری او بی علم خلکو تا بینول
دم صبر والی تیچی رو لگی دا علم چی خلقو تا بینه دیچی خود تا سر سوک نمانی پالا سانه کن سوک بوی دا وابی ده سوک بوی دا پلانه ده سوک بوی دا کیری نشلی سوک بوی دا دشمنیانی که سوک بوی دا پوری خان دی دا طولی خبری بستان مخید رازی او تو بودی هر سکی سکی صبر بکی ادی سر دا درس اختتام تورسی و دی صورت تا او تفسیر یو پیر ببی ترجمه اوکو بسم الله الرحمن الرحيم والعصر قسم دي بزمان باندي يا قسم دي بمازيقر باندي إن الإنسان لفي خسر يقين الإنسان خامخا بتاوان كده إلا الذين آمنوا مغرق سانچ إيمان رولد وعملوا الصالحات أو عملوا نكري دينيك وتواصوا بالحق أو وسيتك لدي وبلتد حق وتواصوا بالصبر أو وسيتك لدي وبلتد صبر.